به نام حق و بلد شهدا در ادامه کمک ها از پول انجینیر صاحب عبدالعزیز زکا امروز به خواهران ما که بیوه هستند یتیم هم دارن، بعضشان هم بیوه هستند هم مریض هستند، نسخه‌شان آوردن متاسفانه پول دوای نسخه رو دیده خوند سر چی کند ده یتیمان هم لری زین و ناروغ هم ده نسخه هم لری اما دی درمال پیسی نشد دی شاغل انجینیر عبدالعزیز زکا دو هزار افغانی مرسته که هم برگ سر تو فیده میشه حالیان 1000 2000 حالیان 1000 یم 2000 حالیان 1000 برگ سر تو فیده میشه 1000 حالیان 2000 برگ سر تو فیده میشه 1000 2000 برگ سر تو فیده میشه 1000 2000 برگ سر تو فیده میشه بخیر به نام حق و بیاد شهدا در ادامه کمک ها از پول انجینیر صاحب عبدالعزیز زکا که از کالیفرنیا کمک روان کرده بود امروز با حالی غریبی مسجد شریفی ابراهیم خلیل الله در منطقه گلخانه به هر کدامشان هزار افغانی کمک میکنم نندی ابراهیم خلیل الله و جامع جماعت دی بیوزلو خلق سر زرزر افغانی مرسته که و دوی پامنسکی کندو هم ده یتیمان هم داری زین و ناروغ هم ده په مجموعی توګه ډېر بېوزلو خلکو ده د دوی دعا ارومرو قبول کیږي بینشان بیوه هم است که یتیم هم دارن افراد بعضشان مریض هستند در مجموع ثواب بزرگ است که یک ذره مرهم روی زخمشان میذارن دلیل اساسی که منتشر می شود این است که هموطنان ما ببینند بخصوص آقای انجینیر عبدالعزیز زکا که پولش رسیده پولش به افراد مستحق کمک شده بدون تبعیض نژادی قومی زبانی و غیره دلیل دیگر انتشارش این است که بعضی هموطنان ما که میخواین در کار ثواب حساب بگیرن سهم بگیرن فعال شوند این ویدیوها را از فیسبوک من میگیرن شیر میکنن در فیسبوک خود در وبلاگ خود در توییتر خود در وبسایت خود یا در یوتیوب میگذارن تا دیگر هموطنان ما را خبر کنند که هست در افغانستان کسی که با امانت خیانت نمی کند پول شما را حیف میل نمی کند تمام کمک ها را ذره حساب میدهد و نه تنها که از پول افرادی که با ما کمک روان میکنند کمک میکنیم بلکه در طول 16 سال از معاش وزارت خود و وکالت خود هم برخش به افراد غریب کمک کردیم تمام ویدیوهای کمک هایی که از پول مردم در 11 سال کردیم در فیسبوک ما منتشر شد کمک کردن تنها پیسه دادن نیست کمک کردن ایسا گرفتن است انگیزه دادن است معلومات دادن است و میلیون ها هموطنان ما در 4 کنج دنیا هستند که خاکشان فراموش نکردم قلبشان برای ملتشان میتپد اما جرأت نمیکنند اعتماد ندارند که کمک روان کنند کمک روان کردن متاسفانه بعضی وقت کمکایشان حیف میل شدن به خاطر این است که این ویدیو را که در فیسبوک یک از دوستای خود دیدن به عنوان مثال یا وبسایت دوستای خود دیدن با ما تماس گرفتن که بعد از این ما میتونیم با دل مطمئن کمک روان کنیم چون کمک ها به افراد مستحق بدون تعصب رسانده می شود بنابراین این ایسا گرفتن این انگیزه دادن این دیگران را تشویق به کمک کردن در محافل مجالس در ختم و در عروسی صحبت کردن خودش یک نوع کمک است اساسی دلیل چې خبره کېږي دا ده چې ګرانو هېوادوالو هغه خلکو چې پیسې لیږي هغوی باید وویني چې د هغوی پیسې رسېدلې دي دا پیسې مستحق خلکو ته ورکول شوي دي د دوی په امانت خیانت نه دي شوي او همدارنګه دا پیسې بېوزلو خلکو ته ورکول شوي دي پرته له نژادي مذهبي سیمه ییز ژبنیز او نورو تعصبونو چې په افغانستان له بدمرغه حاکم دي بله اساسی دلیل دا ده چې دا ویډیوګانې چې د ما فیسبوک کې خپاره کېږي یا وبلاګ کې یا تویټر کې خپاره کېږي نورو افغانانو چې غواړي په دا ثواب برخه واخلي دوی دا ویډیوګانو شیر کوي په خپل فیسبوک کې تویټر کې وبسایت کې یوټیوب اچوي د بیلګې په توګه وبلاګ اچوي او نورو افغانانو چې د دوی سره اړیکې لري هغوی خبر کېږي هغوی پوهیږي چې شته په افغانستان کې یو سړی چې په امانت خیانت نه کوي نه یوازې د دوی د مرستې نه غلا نه کوي بلکې د خپل معاش نه هم د وزارت وکالت بېوزلو خلکو سره مرسته کوي دوی اطمینان پیدا کوي او پیسې لیږي د دې دپاره ده چې مرستې کول یوازې پیسې ورکول نه ده مرستې کول هم یو برخه اخیستل ده شیر کول یو خپاره کول دا یو ډول خدمت ده یو ډول مرسته تاسو کوي ډیره مننه تشکر در مجموع 25 نفر در داخل است یکی در بیرون که 26 میشه
خواجان برکت توفی درویش برکت توفی درویش خواجان برکت توفی درویش خواجان برکت توفی درویش خواجان برکت توفی درویش خواجان برکت توفی درویش برکت توفی درویش خواجان برکت توفی درویش برکت توفی درویش خواجان برکت توفی درویش خواجان برکت توفی درویش خواجان یم برکت توفی درویش خواجان برکت توفی درویش برکت توفی درویش خواجان برکت توفی درویش خواجان برکت توفی درویش برکت توفی درویش برکت توفی درویش برکت توفی درویش یم برکت توفی درویش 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 25 نفر 25 سنه 25 داخل کمک کردیم یم خادم مسجد است مساق هست 26